پېښور کې د پښتو ژبې نامتو سندرغاړي غزاله جاوید او د هغې پلار وژلي شوي دي. تبصیراتو تر مخه د پېښور ډبګري ګارډن سیمه کې نامعلوم موټر سایکل سورو په سندرغاړي غزاله جاوید او د هغې په پلار ناتاره ډزې کړې دي چې په نتیجه کې دواړه په موقع وژلي شوي دي. د دې وروستو دواړو مړي لیډینګ هسپتال ته منتقل کړی شو او په باقاعده توګه د هغې پوسټ مارټم هم شوی دی. غزاله جاوید د خپل خوږ اواز او بې پناه حسن له وجې لکونو خلکو خوښولې شوه. د دې تر څنګ غزاله جاوید یو شمېر ایوارډونه هم ترلاسه کړي وو چې پکې خیبر ایوارډ او فلم فیر ایوارډ شامل دی. دغه رنګ د غزاله جاوید په ناڅاپه مرګ د عام ولس په شمول ادبي مشرانو او سندرغاړو هم د افسوس څرګندونې کړې دي. یاد دې وي چې د غزاله جاوید او خیبر ټي وي ترمنځ پخه رشته قائم او د خیبر ټي وي لپاره یو شمېر پروګرامونه هم کړي دي. د غزاله جاوید خور فرهد جاوید د غزاله جاوید د قتل اف آی آر د هغې په زوړ خاوند جانګیر او ورسره د هغې په دوه نورو ملګرو سلام او نصیر باندې درج کړی دی. پېښور کې د پښتو ژبې نامتو سندرغاړي غزاله جاوید او د هغې پلار وژلي شوي دي. بالکل جی آیا صاحب موږ دا وخت سر خار لوی هسپتال لیډرن کې ولاړ یو چې چېرته د پښتو ژبې کم سندرغاړی وه غزاله جاوید او د هغې پلار جاوید چې کوم دی په ډبګري ګارډن کې ناتاره ډزې پای شوې وې. شپږ فایر پکې شوي نو څلور فایر چې کوم دی مخامخ فرنټ سینما لګېدلې وه، دوه فایر شاته لګېدلې وه. دغه رنګ د هغه پلار چې کوم دی جاوید هغه هم درې فایر لګېدلې وو. ډډ باډي چې کله ایل آر ایچ ترور سری شو هغې نه وروستو بیا هغه اوس دا وخت د پوسټ مارټم دپاره د خیبر ټیچنګ هسپتال ډبګري ګارډن ته رسول شوې ده. ابتدایي اطلاعات چې کوم دي ایس پی سی ټي اسف اقبال داوزي او ډي ایس پی سی ټي حاجي امتیاز مطابق هغې په دې کې یو هنګامي پریس کانفرنس هم وکړ او په هنګامي پریس کانفرنس کې هغې دا خبره وکړه چې دا غزاله جاوید کومه خور ده فرهد جاوید هغې دریو کسانو باندې دعویداري کړې ده. یو ملک جانګیر چې کوم حقوق دامان کې اوسي کال یو نیم مخکې چې کوم دی غزاله جاوید سره هغې واده کړی و، بیا د هغه واده چې کوم دی پکې تاوتریخوالی پیدا شو نو بد طلاق پر رسېدو بیا پای کې په عدالت کې کیس چلېدو. عدالت طرف نه چې کوم دی هغې ته بیا طلاق ورکړی شو. د هغې وروستو هغه بیا چې کوم دی دوباره ګلوکارا ته کم راوتې وه. نن پېښور په ډبګري ګارډن کې یو بیوټي پارلر هغې ته راغلې وه او دې دوران چې کوم دی کوم دایي خور فرهد جاوید هغې دا خبره کړې چې ملک جانګیر لخوا څو سوارې هغې ته دړکې هم ورکړې شوې وې او نن هغه دړکې چې کوم دی په هغې باندې عملي کاروي وکړې شوه. دغه رنګ درې کسانو باندې کوم دعویداري شوه. هغې کې یو ملک جانګیر چې کوم دی هغې ایکس کوم خاوند چې کوم دی پرېښې دی هغه باندې، دې نه علاوه یو بل دی نصیر نصیر ګل دا ګلدرې کاکشالو دی او دریم چې کوم دی سلام د هغې کارخانو سره کوم تعلق دی. پولیس چې کوم دی د هغې د خور دغه باندې باقاعده اف آی آر هم درج کړی دی. اوس چې کوم اطلاعات څنګه به تاسو ته وویلې چې ایل آر ایچ دلته چې کوم سنګر چې د هغې ډډ باډي رسېدل شول د ابتدایي کوم د دې ایل آر ایچ کوم ټیم دی هغې وویل چې شپږ فایر پکې شوي دي. څلور فایر کوم دی فرنټ باندې شوي دي په سینما باندې، دوه شاته شوي دي، درې د هغې فایر چې کوم دی هغې په پلار باندې شوي دي. اوس چې کوم دی ډډ باډي هغه کېټي هسپتال ته کوم دی هغه رسول شوی ده. غزاله جاوید په اړه چې څنګه دا خبره پتو لګېده خلکو ته، دې هسپتال کې ګڼ شمېر خلک چې کوم دي د هغې د مرګ چې خلکو ته پتو لګېده په فوري توګه هسپتال ته رسول. اوس تاسو ښکاري ډېر زیاته ګڼه ګوڼه د خلکو ولاړ دي او خلک هم په دې تکل کې دي چې یاره دا څه واقعیت و. موږ سره زمونږ کوم حضرت خان هغه په موجوده په پریس کانفرنس کې هم ولاړو او د هغه نه به موږ باقي لږ معلومات والو چې حاجي امتیاز چې کوم دی هغه په پریس کانفرنس کې څه وویلې او کوم د هغې غزاله جاوید کوم د هغې خور وه هغې دعویداري چې کوم درېو کسانو باندې وکړه. ملک جانګیر خپل ایکس اوخې چې کوم دی دغه رنګ نصیر باندې وکړه او په سلام باندې وکړه. د هغې نه وړاندې د څو سوارې د لکې مې لوټ کړې شوې وې او دې نه علاوه چې کوم دی دې سوات سیمې سره تعلق و. په سوات کې بڼ علاقه ده، بڼ کې چې کوم دی زیاتره خلک چې کوم دی هغه سندرغاړي دي، د موسیقي دغه سره ډېر شوق لري هغې او دغه رنګ چې کوم دی شروع شروع کې دی د هغه ځای نه د خپل فني زندګي آغاز کړی و.